بسم الله الرحمن الرحیم راځو موږ تاسو د 3D په بخش کې راځو د لپاره دغه انوایرمنټ جوړو دغه سټراتیجی د ترنګونو کو او خپل 3D اکسونه فاینل رینډر ورڅخه کو ام شو زه دې شیر غاړې دې ایکسټین دا خو مې جوړ کړ اوس به راشي دا د Thank you.
نو دا شاو خاجور سو کنه اوس خاجور انګوته نو نو دا پیدروسو دا کومه سپور دا د دموښ او دا څنګه څو سره د دې باندې ماتریال اپلای کوو پر دې مونږ دا غره کومه اپلای کړی نو اوس څنګه راځو اپلای کوو но да ќе да пара че материјала прај празо може да задават во меню ганско тренинг характер во меню а визуалайз меню а во меню ќе ако мојим шанс ќе ако мој разо визуалайз меню да паде ќе ам на ве шанс ќе мисала мурто свој ја чап пранч ви визуалија че да ќе те чаре ломле ќе да ја пакши ки да ага са хавро стави у менеджер ди да ќе му или во че мурто скоординиер систем сенга само да фам па во меню ќе да шанс во кана а да ам конфигур чешти configuration دی viewport configuration دی تا مثلا لکه در 3D Max تا نه چو در غورت جوره دایسی چو ویوگانی جوره نه لکه پا در شکل چما میشه پر دو برخوی ویشه پر درو برخو پا دیکی داشان دی در جیس خورست رازو پا دیکی خونامور سویل کانسیپچوال در اغا مور چاره داشه دی او در هم create lights لایتون جوره داشه نوای او در هم shadow غواړی چې شیډ ولري نیو ولري ګراوند شیډ ولري او فل شیډ ولري صحیح سو د جې څخه ورسته لمر دی لمر اوس راځو ورسته استفاده کوو داغه څخه ورسته په دغه ځای کې په جې ځای کې موږ تاسو ماټیریال ور کلچ ماټیریال ور باندې اپلای کوو پر جې باندې کار کوو داغه څخه ورسته د ماټیریال اپس یو کان سی هغه په جې کې کار عمر ماټیریال ان کوو کنه د جې څخه ورسته موږ ماټیریال بیا څه پکو چې غټ کوښنه کوو د جې ته راځو او دا کومو کیمرا ونه کریټ کیمرا او همدارنګ کیمرا ډیسپلی شو کې نه شو کې دا رندر مینیو د پجې ځای کې داک سایز او انتخابو دا اوس 1800 پکسل کې چشتي عکس دی دا چې مثلا کمپیوټر زورور کمزورې وي دا عکس لا نه رندر کوي دا چې څونه زورور کمپیوټر وي دا څونه بیا څه پکې رندر کوي چې دا 5000 سر په 3300 کې دا بیخي غټ عکس دی او چې دا عکس رندر سي دا تقریبا 15 ساعت وخت غواړي چې دا عکس رندر کیږي یا 8 ساعت دونه وخت غواړي کله چې دا رندر سي دا عکس چرته څونه راځوم کې دا یو غوند صفای نه او که غواړي په خپل خوښه نور د جې څخه لوړ یو پکسل ورته جوړ کړي دا نو په فاصله کې اصلي کې دغه د پاره کاریږي دا غټ بیل بورډو د پاره نه دی بچي د پاره کاریږي که په خپل خوښه د ورته جوړې د ترازو د جې څخه ورسته دا شی چې دا پر عکس باندې مستقیم تاثیر لري ته چې کله عکس رندر کوي لو کوالټي غواړي میډیم کوالټي های کوالټي کافي بریک کوالټي دا به چې دا د کلاکسو کوالټي نه دي او که غواړي چې سم عکس پر رندر کوم های کوالټي ورته دغه کوونه او همدارنګه میډیم کوالټي کچېری ټیسټ کوو ما چې ټیسټ رندر کوو نو لو کوالټي په میډیم کوالټي کې کوو د جې څخه ورسته ویندو ویو پورټ دی او ریجن دا چې تر کوم شی دا کیرندر کې هغه ته دا کې مشخصي ویندو کې غواړي چې دغه کې ویو پورټ د ګرد ملمیر دا رندر کې یو کې ریجن هم ته مشخص څه حاضر کې په کیرندر کې د دې څخه استفاده نه کوو دا شی چې دی دا مشکل تر کل چې رندر باندې وو ته مرته رندر پروګرس راشي د جې څخه ورسته یو بل شی چې دی رندر انوایرنمنت اند ایکسپوزر دا شی کارو وایي او بل اخر دا شی رندر ان کلاود او رندر ګالری دا دواړه د نیټ څخه نیټ ته چې تواصل وي هغه تاک سر کې دی بیا هغه تاسو چې وي هغه اکسیډنټر کوي نو راځو اول موږ تاسو پر ماټیریال باندې کار کوو شه دی بواړو 3D حالت اوس راځم زه مثلا دا شاو خاطر دلته چمن ورتور کوم دام چمن کوم دا سړک کوم اسفالت کوم او دا پیدرو دغه کوم داغه څخه لومړی شی موږ تاسو ته ماټیریال وایي ماټیریال براوزر دا خپل ځان کې لایبرری لري کله چې موږ تاسو دغه پر دې باندې کلیک وکړو دا سیو منیو را خلاصي دا پاسل کې دا رقم وي د دې په شکل سره شو سو یو په دا ځای کې موږ تاسو کولای شو دا څه پوکو تم نیل ویو په نامه سره پر دې باندې کلیک وکړو دا موږ ته دا شی ښکاره کوي د دې څخه بل شی چې دی دا هم په دې ډول سره ساس په کمپیوټر باندې کې غواړي دا شکل دی راوړي پر دې باندې کلیک وکړو دا موږ ته دا ډول شو کی صحیح دی نو لومړی شی دا دی چې کله چې مثلا په دې ډول سره دا ماټیریال نه دی دا ماټیریال مرستوس پر دا ځای اپلای کوي دا ماټیریال مرستوس نو سفر کوي دا جې دا پاره چې دا ماټیریال پر دې ځای اپلای کوي دا ماټیریال یې وایره دا غل وړي خانی ته راوړو دا جې ځای څخه بیا ور باندې اپلای کوو دلته دا اوس دلته پر وډ باندې ولاړ دي نه کته غواړې بل شی ور باندې اپلای کوي مثلا چې مونې دا سې شی وړم ته مو ټوله کټګوریا نه لرو لیکوډ لیکل دا ټوله د اوبو شکلونه چې کچیر مو یې اواز جوړ کړي هغه دا سې شکل مو راپورته کړي هغه مو تاسو داس بیا راپورته کړه مو مواد ور باندې اپلای کوي هغه بیا د اوبو په شکل سره مرمیږي نه که اوس مثلا زر اعظم دا یو باکس دی دا به زه داسې پورته کړم دلته به یو د اور باندې جوړ کړو دا به اپشیف کړو یو ډیر
شکل مو جوړ کی زو سره زما د مثلا داسې یو څه شته کوم اوس راځم پر دا ځای مثلا زه راځم اوبه اپلای کوم د دې لپاره موږ ولې دا ټول د اوبو شکلونه دي ډېر غټ شیپ دی که ډېر خطر سی سو دا دوبو شکلونه چې کله چې پر دې باندې کلیک وکړو دای وړور پورته کیږي او پر دې باندې کلیک وکړو دای چې اوس بیا ایډیټ ته مرزو مثلا دا یو وګ دی کلیر لیک واټر دی اویل دی سوام دی ټوپوګرافیک دی شکل بل ویو دی دا وو پورته دا شی چې موږ پورته کی پر دې باندې داس کلیک مو سره کاشو د دې ورې دا کو دا په نو ستوره شکل وګورم دا وړاندې شو زایټ سیسو داسې یو شی مو جوړ کړي اوس که چېرې موږ راسو پر دا باندې رینډر ووهو اوس راځو پر دا ځای باندې موږ توس راځو چې مونږ نوی دا شی ورباندې اپلای کوو د هغه دپاره راځو مټیریل ته په مټیریل کې دلته راځو ګورو چې زموږ توس څه شي پکار دي ښه ګراس به مو چیرې مسلینس پر دې باندې کلیک وهو دا به واړو داسې شکل ته په دې ځای کې مسته دا وینې ټول مختلف مواد دا رنګ دی دا غالي ده نه غالي هم ته یو شکل جوړې ما یې زاره کښې پر هغې ورلکې کله چې رینډر کې دی د غالي په شکل سره معمیر دا ټول د ده مواد په دې په ځان کې لري بیا موږ توس کولی شو دا عکسونه چې اوس ما درکړه ده موږ توس کولی شو چې دغه مواد هم په دغه کې اپلای کړو په دغه خپل 3D کې اپلای کړو دا نو کرس چیرې اوس ما سره ودرېږي دا مثلا ګراس رسیسو دا اول راځو دا چې راکش کړو هم ورباندې اپلای کېږي که نه موږ ته څه ایډیټ کوو یې لوړ مدا کوي نه دا به دا چې راکش کړو په دې ځای بیا ما اپلای کړو د دې څخه وروسته به راسو اوس به نو دا به چیرې کانکریټ به راواخلو دا به مثلا په دا سړک باندې اپلای کړو د هغه څخه وروسته به راسو بېرته سایډ واک ته دا ټول شکلونه دي نه سایډ واک شکلونه دي دا به راواخلو په دې بیا اپلای کړو سیسو داسې یې ډبرې یو شیک دی جوړ ښه دا به اوس یې دا خو مسره جلا دا کور مخ ته به لکه مې وو تا وو څنګه دی سلو په یا دا داسې راغلی دا کور فال وړه ده دا خو دا غل سړک خو ښه ته راغلی نو سړک سلو چې کور پات روبه سي نو غبره وګړي کور ته بوتلې نه دا داسې داسې
و معلومیږي خو دغه سم ګریا د سټو کې داسې دی نه دا ماټیریل چې په جې ډول سره موږ تاسو دا ماټیریل باندې اپلای کولای شو تاسو نو هر شی چې تاسو غواړئ هغه شی تل درلودلای شئ نه پس مثلا دا مختلف سټونز یې هر ډول ډبرې چې تاسو غواړئ هغه څه په کوای شئ خپل 3D کې استفاده ورڅخه کولای شئ دا رنگونه دي نه راځي دا رنگ پر جې باندې اپلای کړئ ایسو دا ټول هغه مواد چې موږ تاسو کولی شو په دې باندې اپلای کړو دا خو سو دا شی دا خو د ماټیریل بحثو نه چې ماټیریل موږ تاسو په دې ډول سره اپلای کولی شو بله خبره دا ده چې موږ تاسو دلته دروازه جوړه کړې وه هغه دروازه مو دلته دغه کړې وه ځای پر ځای کړې وه نه نو راځو دلته به راسو یو باکس به جوړ کړو زه راځم دلته داسې یو باکس جوړوم سیسو اوس دا شی جوړ شو د دې څخه وروسته موږ تاسو راځو یو مواد ته په جزا کې دغه کو انتخابو دا مواد سیسو دا به زه وایم ته وروړو په دا کومه زه به واړو د دې لای شکل دا شی موږ تاسو دا کړی پر دا باندې ډبل کلیک وکړو کله چې ډبل کلیک وکړو د ایډیټینګ مینیو را خلاصي او یا هم ته موږ سره بغل ته بل شی چې درلودې نه هغه هم د ایډیټینګ دی دا چې را خلاص کی دا شی خلاص کی اوس کدا شی کته دا شکل ته موږ دا رنگ دی کچیر دا رنگ نه پر دا غزه باندې دی چې شکو یک سی شو وی اوس به زرا سم دا سی شی به دا کوم چې هغه اکسی لکه دا تخته اوس تخته به دا شی تخته را واخو چې رنگ سپین زکه چې کچیر ته تخته رنگ ور وام ډې مګر هغه شی بیا چې شی تاثیر ور باندې کی زه به راسم دا شی به دا واړو اوس په ګوري دا رنگ کې دا رقم ایډیټینګ ټول زرا دی اوس کچیر دا تخته موږ واړو بیا ته اوس وینه دا سی اکس راځي پر دا غځای باندې کلیک وکړو دا خپل هغه کس چې پر دا پیسې وي پر دې ځای باندې کلیک وکړو کله چې موږ کلیک وکړو دا موږ تاسو جوړې دروازې او شان ورونه زه راځم دا غ دروازه سبا کوم ور باندې اپلای کوم اوپن می کی کله چې می اوپن کی دا را لیدا شته پر دې ځای بیا چې ډبل کلیک وکړو دا ډبل ایډیټینګ ټول زره خلاصي دا شی را تر خلاصي کله چې دا را خلاص کی دا دروازه خو ماته معلومه ده چې 2 متر دایسته 2.2 2.2 دا رقم کنه نو زه وزل تر ازم د دغه سیمپل سایز نه دی سایز یو تاړم کچیر دا شی اف کو اوس د جلا جلا ایډیټ واز کچیر دی ان وی کله زده ایډیټ کوم دا بل اوټومات سره اړي نو زه دای اف کوم پر دا باندې ډبل کلیک وهم دا ویټ دی کنه ویټ 2 متر وو او هایټ 100 متر وو 2.2 وو کنه 0.2 راځي 2.2 سیسو دا شی نور څه پکو بندوي دا شی چې مو بند کی نور دا شی دا ور باندې اپلای شو راځو دا مو جوړ کی راځو دا پرځه باندې دا سره ایله کو اوس دا دروازه سوله دا دروازه کوم ورته ګورل ته یسه داسې دیوالې شی مال میر سیسو په دې کې اوس د دې لپاره چې موږ دا دروازه په خپل خوښ په خپل سایز جوړ کړو د دې لپاره راځو پر دا باندې کلیک وکړو پر دې چې موږ کلیک وکړو دا به نورې سکو دا غزای په ویژوالایز کې موږ تاسو ته ماټیریل ولیو ته ماټیریل اپ او ان کولای شو یی دلته وس راځو دا شکلونه دي ته غواړی چې دا شکل د سرغټې د سکوير په ډول سره غټ کې د سلندر په ډول یا غټ کې د پلینر په ډول موږ تاسو چې انتخاب او باکس انتخاب کله چې پر دا باندې کلیک وکړو پر دا باندې لاس یو باکس راځي سیسو باکس رالی اوس دا باکس موږ تاسو کولای شو چې دا په اساس سره دا لاس یو ته اجست او همدارنګ د لوري پاس په دې څه په کوي شو ته اجست کولای شو دا خو نو بلاد اگر کوم ګر دروازې د دواړو طرفو د غز دروازې ته لیدل داس نه چې دغه یو دروازه نو بس راړم ته دغه سوال سیسو دا هغه دروازه و چې موږ ته سوال ته اجست کولای شو برادر سره اجست کول ته په دې ډول سره نور به انټر وو دا شی بور باندې اپلای شي په هغه ډول سره چې دا کمانډ بیا کومه استعمال سي راځو یو دانه بل پر دا کلکین باندې به هم جوړ کړو دا څنګه باندې دا کمانډ چې موږ یې کړو راځو دا څنګه باندې دا کمانډ راځو کلکین جوړول خو نو جوړ مو کې هغه څه سخت طریقه و او بل شی ما درته شوې نه چې ما پر ځای باندې ما څه شاپ لا کړی دا چې څه دا شنه څه ما ور باندې اپلای کړی دا خپل چې دا ور دي دا هم ور دي ورو په ساده کمپیوټر کې څنګه باندې دی نه څه شی خو مرسته په ماټیریال کې لرو کله چې راځو ماټیریال ته
توجه دی باندې لیکو کولته موږ د گلاسز لرو دا ټول چې څه شي دی هر ډول څه شي چې غواړی باندې اپلای کړ باندې اپلای کولای شي ساده دا شی څه کې دی سره کې یو باندې اپلای کې مور هغه څه ته کې دی باندې اپلای کې نه نه رنگ نه واوښته رازو وس پردا ځای باندې موږ تاسو رازو دروازه جوړو زبا راسم بیا به یو مواد داس مواد انتخاب کوم چې هغه چشمه کچې رزلت کاشي ورته انتخاب کوم په دغه کې بیا ما کاشي چې شته خپل تاثیر شي موږ تاسو داسې یو شکل انتخاب وو چې هغه تور چې تقریبا یو رقم رنګ دی نو را به سو دا شی بنت را ور کو پر دغه ډبل کلیک وو هو د لپاره بیا عکس واړو راځم دا وایره زه یو وینډو انتخاب وو ما دا وینډو ما باندې اپلای کړو کنه دا به زه اوپن کړم وسرار دا ځای ته خلاصو دا خو نو مشته دا کلکین معلوم دی چې دا 2 متر 2 متر دا شي 2 متر لوړ دی نو زه راځم ویټو ته دا کوم 2.15 او دا ورته انتخاب وم 2 متر کچیر دا شی زور ته اجست نه کم د خپل 0.0 سو یو ویټو هغه شی دغه دا بنو بیا ته ډیر سره کشه بیا به دی اجستی جن دا اسانه طریقه ده چې دا اندازې مو ته سوخته وټاکو بیا غور باندې اپلای نو نور راځو شو دا شی دا سر باندې اپلای کو دا جده پاره چې دا غځای موږ کار کو چې دا شی موږ پر دې ځای باندې کار کو اول د مخ دا رقم اړو لکه دا غ شکل چې دی کچیر دا رقم ونړو ولته دی په شډه ور سره نه اجستیږي په دې به وایره دا سره وباسو چې کله رندر کې دی سم نه راغلی دې به راوباسو بیا بیا روټیټ کو بیا بیا روټیټ دا شی دی واړو اوسې اسکا اوس راځو دا ور باندې اپلای کوو دلته اجسمنت کوو بلې به بیرته ورچټو ځای پر ځای کوو نو دا نور کلکین جوړ دی زه به راسم دی به کلیک کوم ته به راسم بیا به باکس اوف انتخاب کوم دی به بیا اجست کوم ځینې وخت داسې مثلا دغه ځای چشپې لاندې هم دی دغه سوي لاندې خو نو موږ دا رقم علامه نه لرو د هغه دپاره بیا موږ تاسو دغه څخه کار اخلو دغه شکل نه دی دا ورته کښته پورته کوو دا نو نور انټر کوو دی بیرته روټیټوو دی به موږ کړو بیرته خپل ځای ته سیسو هغه کلکین هغه دغه ورته جوړ شو راځو یو بل شی چې پاتې شو هغه دغه دغه وچ موږ ته جوړ کړی وو نو ته موږ یو ډیزاین ورته جوړ کړی وو اوس ډیزاین څنګه جوړوای شو دې باندې بحث کوو دا به داسې واړو د جې ځای څخه را شروع کوو که زه غواړم چې پر دې ځای باندې دلته لاینونه او شی جوړ کړم هلته خو نو داسې هم کولی شو راځو ډېر به انټر کړو ځینې وخت دغه مشکل دی نه زه غواړم لاین دې خواته جوړ کړم مګر لاین بلې خواته ولاړ شي د هغه دپاره موږ تاسو دلته په بو مینیو کې پر دغه شی باندې خبره کړې وو چې موږ تاسو ابجکټ پیس ورته انتخابوي نه زه دا شی ورته انتخابوم او اوس راځم کار باندې کوم راځو دغه به واخلو پولې لاین به واخلو چې ښه دغه سي څخه وروسته دا ځای ته زه یو آرک کوم آرک هم موږ تاسو کور کولی شو چې سو آرک دا وي دا ستارټ اینډ ډایرکشن یو ته سلیکټ کړي دا
نور طرفونه ویزر ترین کنم. داشته جورس کنه کداغ پیس مرتوس نیت خواب کرد داشته مرتوس باندرو کوالا اینو زوس خدا پیس مرتوس نیت خواب پیدا داشت منا لری لکه داشته چی پرمزه که پروتی چی پرمزه که جوره وس کزه چیر ده پرداغ مزه که باندیو شی جور کم اگه داشته نه باندرو کیش نه نو کلا چه مدار شی جور کی داغت سخا ورست رازو زت مرتوس ده داغ کمانس خیس پیدا کو ده سویپت ده کمانس خیس پیدا کو و ده سویپت استعمال لپاره داری ابجکت کما جور کی پس سویپت کو بشه مش کار ولیو ابجکت و ابل پیت مو ده جور وینه ابجکت مو جور کی وس رازو پیت جور و پیت لپاره بز راسانا راس بر پیت جور کانچی اوس ځینې وخت داسې مشکلات راځي ته چې پر کومه خوا غواړې دا لین لاړ شي هغې خوا ته نه ځي نو دی بېرته موږ چش تاړو ورلډ کوآرډینیټ سیسټم تاړو ام په دې خاطر راوستي چې ما زموږ خپل دغه معلوم په ځای معلوم کړو چې د کومه ځای څخه دا لینک دره شروع کوم شی چې مخکوي کې هغه شی موږ تاسو ته راوړلی شو دا د هایټ کو اوس دا د آنلاین چې په دې دا لنګ پوسټ کې دی چې په کوم شم د فارو کوم دا شی په دې دغه کې نه مانی دا باید موږ په سوال کې موږ ته واړو او ان پری موږ را شی شم دا به چش کو پی ایډیټ موویل یې کنه دا به چش یو دغه ته واړو multiple beats faster. P-Edit بیرته سره یوځای وایي ته ویل کېږي نه دغه په جوین کې هم کېږي و P-Edit ته راځو اوس په دې ځای کې موږ تاسو راځو جوین وکړو نه اوس دا به یو دای سوي صحیح دی نو اوس راځو بیرته به د موډ واړو څنګه به تکام نه هم شه دا خدا شي سو اوس برا سو دا ابجکټ مور ته سلیکټ کړی دي دا به کاپی کو بلته بیا هم شي شو شه نو راځو سویپ سلیکټ او سلیکټ ابجکټ ابجکټ انتخابو کات انتخابو موږ تاسو به داسې یو شکل جوړ کړی سیری د دې څخه وروسته راځو بیا سویپ ته راځو چې سلیکټ کړو هغه مو موږ کړی وو کوم کاپي کړو ښه
راجو سویفت راجو ابجیکٹ سلیکٹ کرو زیادہ سے فورس اپ کیٹ سلیکٹ کرو اس میں اس کے لیے راجو کریں تمام لینک کریں یا کچھ کریں نور بند رہو کر دینا دا سره موږ څوار شهر دا ولې د غجور په یو شکل نو دا سو تر دې ځای پر دا شی د دې څخه ورسته زموږ په بل چې شپه سورې اندر پاتې شو کنه رنگونو یا رنگونه استا رنگونو خو ته موږ کانسپټ شو موږ تر کانسپټ شو به چې دا غسی ورنګ تیارې نه کله چې ریلیستیک دی ورته خپل رنگونه استا رنگونه دې په خاصه د موږ مو ډاډه ولي شه دا شی خو موږ جوړ کړی د جې څخه ورسته مثلا راځو رندر دا خو ما یو کل کیندر ته جوړ کړی تاسو کچیر غواړئ داسې یو شی ښایسته 3D جوړ کړم دا غدا لپاره موږ څه ټول کړو کنه داسې یو دغه جوړو نو دا ویو تخپل ورته جوړه ده دا شی موږ تاسو جوړ کی اوس کو ګور دین دین شان هایډ جی اور ازا به شان درته چش کو شو کو وی اینڈ ابجیکټ ایزولیشن اور څه ستوره شان درته شو اوس په سیسو ا 3D درخته دا هم جوړ کړم نه دا بل ځای سره تاسو یې نو رازو ویژوالایز منیو ته شه تو تو خمونو ویج داک سایز رو که انتخاب و زر ادم ده اکس انتخاب و ریدر رو بندی و هم گوره میاد و در دول سر یو ده جور سوشه 3D جور سوله اوز کچیر وارد ده رنگون ارتا وارد و تیزواری و خامواری ارتا جور کو مثلا اول رازم زر مر ارتا آن کو و پرده بندی کلیک بگو کچ کلیک باندې وګورو ش راځول ته ورته یو چې اجست اکسپوزر سیټینګ په لې موږ دا یې چارجست کړو نو دې دا رقم دا شی تیزی جن راځو بیا رندر ته وو هو وس راځو دغه تیزوالی خپل سبق او اجست وو اوس کومه دا ډیر تیز را لینا دفتر دا ډارکنس سو ته زیات دی دا سره زه زموږ ته ساکه سیسو سیری دا چې زوالي خاموالي موږ ته راوځي دا کومه دا مې نه پدا ده چې ور رندر انوایرنمنت اند اکسپوزر کله چې پر دې باندې کلیک وکړو دا ول سر اف نه دا چې کله موږ ته ان کو ما دا غو پیسې موږ ته دا برجنس ته چې زه خام خبرې سو ته هم مثلا دا کول کې کوارم وارم کوم دا سی یو اکس ورکیر لکه موږ ته په دوبي کې خسته یا کول دا سی اکس ورکیر لکه موږ ته په ژمي کې خسته نه دا د کول د وارم د وو نو دا ورته جستیږي دا څه بل شي دا وچ مرس انا او اپ ته وای ته هم مرتس کولای شو چې دغه نه دی دا رنگونه تر ته واړو کزر ازم دا سنو فیلډ دی کله چې دا اکس مرتس رندر کو دا اکس ودا سیم المیر لکه سپین مان میر نه لکه واړو چې سوي کزر ازم دا شی ورته چینج کوم په ویلیج باندې واړو نو دا اکس چې رندر کو دا به وینې دا چې بل کوم شی پرالینه یو نو در تاثیرات دا ور باندې لري جز خبرسته بل خبر د شاته بیک ګراوند سم ورته چینج اوله سو کله چې مودا شی ان کی دا غس خبرسته ته یوز ای بی ال ایمیج ان اس بیک ګراوند کوم دا شی چې وځو ته ځا اپلای کوم هغه د بیک ګراوند لپاره خاص کا یوز کسٹم بیک ګراوند دا به خپل فر سره یو څه پکې بیک ګراوند کې او کله چې ترالو پر دې مو کلیک کولی دا غس خبرسته راځي بیک ګراوند ته پر دې ځای باندې کلیک وکړو دا غس خبرسته دا منیو را تر خلاصي
ترازو ایمیج رو انتخاب کن. سولر دی یه رنگ انتخاب کن. آسمانی رنگ دست وشی گریدینت نامروی سو رنگونه ترازی رو انتخاب کن. تا که ولی سه چی مثلاً دت هم دستی او شن تورت دهور انتخاب کی آسمان. دایی شی جوار کی ات دستی او داغ بیگراند داغ کی کل دستی رندر کن اگه بیگراندی چیش کی رو دستی وشی کنده او. شاید نرازو مرتوس ایمیج رو بانجا اپلای کو رازو با دیازه که ایمیج انتخاب و ایمیج خورو سر ازم زه براوستا زه براوستا خورو سر بزر از همه چیز ما سر از همه چیز مثلا دستی اکس رو بانجا اپلای کو اوپن و اپو دا جسمین پاسته سر مرتوس کوالی سجده ایسا پو کو سر اجست کو دا مثلا دیه طرف و دیه طرف تجستی جنا او کس کیل ارتو و دا کس مرتوس غطا کشنه کوایش پا دیه دیو سرنا او کس دیه طرف سنتر دی سترچ غطا لطشی او تایل بیچش دی دا سی یو بار پیده ایسا بو که غطا کشنه کنه مرتوس را دو دی سترچ آلت کارو دی بو اکی کو و کی بی کو دا بیگراند بواری و دا سی آلت سیدی کلی چه مدر شیوار روی و نور رازو زم مثلا زه های ورت انتخاب و من اکس های زم زه دو رسا و اتیات هر رو من دخو نمو رو چلت ده ریندر پروگریس شی مزر از اون اغس خورو سر ریندر رو بانجی با همه کلی چه مدر وکی نو نور ده اکس سپا کیش ریندر کیش ریندر رو که اکس و جی پی جی اکس دیاری داشته چون جی پی جی تواروی واس مثلا دازه ایزاپی تور اغلی دی دازه ای تور اغلی دی دی جیست ایسا کول لپاره ساده ایڈیٹنگ تول چون مرتز کارو اغل دغه دی پینت دی پینت که دا اکس رخلاسو دا اکس کنه واس رندر روان دی سغا تاکس موارکی دی نو واس ترازی وقتا که دا سی اولستی که پینزل استی که وقت بمیسی نه دو نغا چونو چونو چی دغه دی چرت ارسون سایز واره او نوری هم پارچی ورطا واره بیادی دغه کیجی نورم اگر رندر یا چو دیر وقت بیسی نو دا په پینټ کې راخلاصو په پینټ کې مر اخلاص کې هغه اضافي تور تور ځایونه هغه شی ورڅخه ایسته کوو ساده هغه عکس پرېږدو کنه نو نور دا 3D چې ده په دې قولونه 3D کار نه کیږي بیا هم که چیرې موږ 3D په کښې کې جوړ کړو د بیکګراونډ د چینجول لپاره درختې او موټر داسې شی ورته کول لپاره د هغه کې به جس چې استفاده کیږي فوټوشاپ کې کار فوټوشاپ کې ډېر ایډیټنګ په کښې کېږي او یا هم د ایډیټنګ لپاره موږ تاسو ته یو سافټویر لرو د لومین په نامه سره دی دا سافټویر دی دا ډېر یو غټ سافټویر او ډېر ښایسته سافټویر دی په دې کښې بیخي ډېر شانس ده هر شی موږ تاسو په دې کښې کولی شو ویډیو په کښې کې جوړولی شو دغه عکس چې مثلا دلته په 8 ساعته په دومره کې دغه کېږي رینډر کېږي په هغه کوالټي کې چې مثلا دی په 8 ساعته کې رینډر کې ښه کوالټي کې راشي په لومین کې موږ تاسو هغه عکس کولی شو په 15 دقیقې کې رینډر لومین داسې یو سافټویر دی ډېر ښایسته سافټویر دی او ډېر درون سافټویر دی زما د کمپیوټر ګرافیکس چې دی دغه یې لسم نه سپورټ کوي زه چې هم کار رسه اخلم په ډېر تکلیف باندې کار رسه اخلم دا نو چې داسې یو ښه زورور کمپیوټر ولرې دا ګرافیکس کار چې دی په زورور کمپیوټرانو کښې کېږي دام درانده جي ریویټ او 3D Max چې دي هغه هم په ځان کښې د دې رینډر خو نو مثلا یو څه ساده دی د هغو رینډر دېت یو څه نسبتا اډوانس دی هغه رینډر هم د غونډه وخت غواړي بالخصوص ټول رینډر سافټویرونه چې دي ټوله د غونډه ډېر وخت غواړي یو سافټویر دغه دی لومین سافټویر دی چې دا لږ وخت غواړي دی خپل 8 GB دي اغیس خونه په ښه کوالټي کښې نه راځي لکه څنګه چې مثلا ته یو عکس رینډر کې اوس دغه دغه چې دا ما خپله په دغه کښې خپله په 3D Max دغه څه بلا د سکیچپ کښې خپله د دغه په نامه یو شی شته د ویرې په نامه یو شی شته ما په هغه کښې دا شی رینډر کړی وي Gracias.